Arrhenius concept about acid and bases. Arrhenius یو سویډش کیمیسټ و په 1884 کې د اسید بیسز په باره کې یو تصور، یو سوچ، یو خیال پیش کړی و، یو نظریه پیش کړې وه. په 1887 کې دا پبلش شوې وه او په 1903 کې ارهینیس ته نوبل پرایز میلاو شو. ارهینیس د اسید بیسز په باره کې څه وایي؟ ارهینیس کنسپټ مطابق اسید هغه سبسټانس ته وایي، هغه کمپاوند ته وایي which dissociate کوم چې تحلیل کیږي in aqueous solution په اوبو کې and gives hydrogen ion او دا hydrogen ion پیدا کوي. هر هغه سیس، هر هغه کمپاوند چې پکې هایدروجن موجود دي او په aqueous solution کې hydrogen ion پرووایډ کوي، مهیا کوي، ورکوي، هغه سبسټانس ته موږ اسید وایو. For example HCl, for example HNO3, for example H2SO4, HBr, hydrochloric acid, hydrogen nitrate, nitric acid, sulfuric acid, hydrobromic acid. دا ټول زموږ سره اسید دي. HCl acid دی because when HCl is dissolved in water, it give hydrogen ion plus chloride ion. HCl اصل کې په ګیس حالت کې موجود دی، دا ګیس دی. کله چې دا په واټر کې موږ ډیزالو کړو دا اسید پروډوس کوي، هغه اسید ته موږ هایدروکلوریک اسید وایو. عام طور په لیب کې چې کوم HCl موجود دي دا 37% سولوشن وي. H2SO4 دا هم اسید دی. H2SO4 پر مالیکول 2 هایدروجن آیون پرووایډ کوي او سلفیټ آیون ته کنورټ کیږي. ٹھیک ده؟ اوس خو یاد ساتئ هایدروجن آیون په واټر کې انډیپینډنټلی نه پاتې کیږي. دا هایدروجن آیون د واټر سره میلاویږي او دا کنورټ کیږي هایدرونیم آیون ته. هایدرونیم آیون ته دا څنګه کنورټ کیږي؟ او تاسو ته پته ده چې په اوبو کې اکسیجن سنټرل اټم دی. اکسیجن په پیریاډیک ټیبل کې د شپږم ګروپ سره تعلق ساتي. د دې په لاس شل کې 6 الکترون دي. یو الکترون دا د یو هایدروجن شیر کوي په سنگل کولن بانډ سره، بل الکترون د بل هایدروجن شیر کوي په سنگل کولن بانډ سره. دوه په دې کې لون پیر پاتې کیږي. دا نان بانډډ پیر دي. دا نان بانډډ پیر د هایدروجن آیون سره د چې موږ پروټون هم وایو، د دې پاس چې خالی دی الکترون پکې نشته، د دې سره کوارډینیټ کولن بانډ جوړوي او دغه کوارډینیټ کولن بانډ د وجې نه دا کنورټ کیږي هایدرونیم آیون ته. هایدرونیم آیون د پازیټیو پروټون د وجې نه په دې پازیټیو چارج راځي. نو په واټر کې هایدروجن آیون موجود دي ان د فارم اف هایدرونیم آیون. د دوه اگزامپل کې کوم پس اگزامپل ته وګورو HCl ته موږ مانوپروټیک اسید هم وایو ځکه چې دا فر مالیکول یو هایدروجن آیون پرووایډ کوي. دغه یو هایدروجن دی، یو هایدروجن پکې ریپلیسیبل دی. H2SO4 ډای پروټیک اسید دی. دا فر مالیکول 2 هایدروجن آیون پرووایډ کوي په واټر کې. دغه شان کوم اگزامپل ول د H3PO4 او H3PO4 یو ټرای پروټیک اسید دی. دا پر مالیکول 3 هایدروجن آیون په واټر کې پرووایډ کوي، په اوبو کې ورکوي. نو دا د ارهینیس د اسید په باره کې کنسپټ و چې اسید هر هغه سبسټانس ته وایي چې پای کې هایدروجن موجود دي او دا په واټر کې هایدروجن آیون ورکوي از د اونلی پازیټیو آیون. کله چې اسید په اوبو کې واټر کې موجود دي دې کې بس پازیټیو آیون صرف او صرف هایدروجن آیون. د بیس په باره کې ارهینیس څه وایي؟ ارهینیس وایي the substance which gives hydroxide in water or aqueous solution. کوم سبسټانسز چې په اوبو کې هایدروکسل آیون ورکوي یا هایدروکساید آیون ورکوي یا کوم سبسټانس په اوبو کې ډیسوسییټ کیږي هایدروکسل آیون ورکوي، یې ته موږ بیس وایو. ارهینیس بیس په څه بیس به هغه سبسټانس چې دا په aqueous solution کې هایدروکساید آیون پرووایډ کوي. هایدروکساید آیون پرووایډ کوي. سوډیم هایدروکساید دا یو بیس دی. دا بیس ځکه دی چې دا په واټر کې سوډیم آیون او هایدروکساید آیون پرووایډ کوي. په واټر کې چې کله اوبو ته موږ ایډ کړو دا یو سال آیونیک کمپاوند دی، دا هایدروکساید آیون پرووایډ کوي. دغه پوټاشیم هایدروکساید is a base because it give hydroxyl ion in water. کیلشیم هایدروکساید په واټر کې څه ورکوي؟ هایدروکسل آیون ورکوي. امونیم هایدروکساید بیس دی،
ځکه چې دا هم په واټر کې OH آین ورکوي. خو دلته که بیا هم د اگزامپل ته وګورو په فرست اگزامپل کې او سیکنډ اگزامپل کې د پر مالیکول یو پر فارمولا یونټ یو هایدروکسیل آین یا هایدروکساید آین پرووایډ کوي، ځکه دې ته موږ مانو اسید بیس هم وایو. مانو مین وان اسید بیس ورته ویلی وایي، ځکه چې دا د مانو اسید بیس د اسید یو هایدروجن آین څه کولی شي ریمو کولی شي. د ارهینس کانسپټ په بله طریقه هم موږ ویلی شو. الریډي تاسو ته پته ده چې په واټر کې هایدروجن آین او OH آین موجود دي. د دې دواړو کنسنټریشن 10 کې طاقت -14 ول پر ډي ام کیوب. چې کله هم اسید واټر ته ایډ کړو نو اسید از ا سبسټانس which increase the concentration of hydrogen ion. کوم سبسټانس چې د هایدروجن آین کنسنټریشن سیوا کوي ایته اسید وایو. کوم سبسټانسز چې په واټر کې د OH آین کنسنټریشن سیوا کوي دې ته هم موږ اسید وایو. دې ته موږ بیس وایو. بیس به هایدروکساید آین سیوا کوي او اسید به هایدروجن آین څه کوي، دا به سیوا کوي. It's all about Arrhenius concept about acid and bases. خو د Arrhenius concept restricted و، محدود و، دا براډ ډیفینیشن نه و، دا براډ کنسپټ نه و، ځکه چې ځینې داسې سبسټانسز وو چې هغه د هغې وضاحت Arrhenius نشو کولی. Thank you class. Limitation به د دې په next video